زمونږ او ستاسې کامیابي د الله او د رسول په تابعدارۍ کې ده. څومره صفا خبره ده. ګوره دا د اختلافاتو خبره نه ده، په دې اختلافات ختمیږي چې هلکه ای مسلمانانو راځئ ټول د الله او د هغه د رسول تابعداري وکړئ، د قرآن او د حدیث تابعداري وکړئ. دا دوه څیزونه د الله پیغمبر منګ کې پریښي دي او ویلي دي چې ترکتو فیکم امرین، دوه څیزونه مې دې کې پرېښودل ای زما امته، او لن تضلوا ما تمسکتم بهما، چې دا م راټینګ کړي وو بې لارې کېږئ به نه. هغه چې شی دی کتاب الله و سنتي، قرآن او حدیث. دا دوه شیونه دي زما عزتمندو. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله وی ډلې ډلې کېږئ مه، اختلافات مه کوئ، او قرآن او حدیث باندې ټول منګولې ولګوئ. قرآن او حدیث باندې زموږ او تاسې ورونه وي، په دې باندې اختلافات ختمیږي. او که زه وایم چې نه زما لاره ښه ده او بل وایي زما لاره ښه ده، نو جنګونه به وي، ستا لاس به زما ګریوان کي او زما لاس به ستا ګریوان کي، او اختلافات به او جنګ جګړې به او مسلمانانو منځ کې به بې او که هر سړی موږ ویو چې ای ورونو موږ مسلمانان او د قرآن او د حدیث تابعداري په موږ فرض ده، د الله او د رسول تابعداري په موږ فرض ده، راځئ چې ټول د الله او د رسول تابعداري وکړو، اختلافات ختم. دا نه د جګړې خبرې دي، نه د بې اتفاقۍ خبرې دي. الحمدلله موږ او تاسې مسلمانان یو، زموږ او ستاسې الله یو دی، زموږ او ستاسې محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام یو دی، زموږ او ستاسې قرآن یو دی، زموږ او ستاسې کلمه یوه ده، زموږ او ستاسې قبله یوه ده. او الحمدلله جنت ته به ځي مسلمانان. خو خیر نه پوهېږو، بعضې موږ په خبرو باندې نه پوهېږو، خلکو زموږ ذهنونه وران ساز کړي دي او مسلمانان یې راته بېدینه کاره کړي دي، ګنې چې دا بېدینه دي او دا ګنې د الله او د رسول هېڅ په بله لاره باندې روان دي. او بس خیر دا ذهن سازي الله دې دوی ته هدایت وکړي چې د خلکو ذهن په دې باندې جوړ کړي چې هلکه چې چا لا اله الا الله محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام د رسالت یعنی اقرار کاو، د الله د توحید اقرار کاو، د اسلام پنجبینای منل، دا مسلمان دی، د پسې مونځ هم کوه، د پسې هر څه کوه.